ما د خټک نسا کې هم نه وهلې توره جنگ له عراق له پلاس کې زنګ خاتلې توره د حق په حق کې هم نو ته نازوان سړیه ما یو ورځ د بابا نه ونیولې توره او په دې خبره مې تر اوسه پورې خلاص نشو سر په دې خبره مې تر اوسه پورې خلاص نشو سر د مسلې حل چې جنگ نه دی نو بیا ولې توره ډېر ښکلی ماشاءالله او د قام په ننګ وي داسې غلي لکه مار خوړلي د قوم په ننګ وي داسې غلي لکه مار خوړلي ما د دې خلکو د پردي جنگ کې منلې توره او درمانه خاندي قتل شو انسانانو پورې درمانه خاندي قتل شو انسانانو پورې عجایبګر کې په خپل جرم باندې غلي توره سلامونه خوږو ستړي مشي جاوید شاه درمان یم ننګرهار ښار کې موږ سره ګل اغا لال پروار صاحب سره ملمه دی دلته زموږ په پروګرام کې او موږ غوښتل چې د دې نه یو خبرونه ریکارډ کو سم موده مخکې د دې یو خبرونه زموږ د پاڼې نه خوره شو او هغه موږ له بل چا هغه ریکارډینګ کړو ما د بل چا په لاس باندې کړو نن زه راغلی ما ګل اغا صاحب سره مخامخ یم ډېره مننه کوم چې موږ له وخت راکړو مننه کوم خوشاله اوسئ دغه ټول کتونکي تاسو سوایل غواړي او بیا خدای دې راته خوشاله او ودان لره د ټولو یارانو سره زه خو هر څه ناول وی درته سلام د هر څه وړاندې ګرانو ورونو کومه درته سلام د هر څه وړاندې ګرانو ورونو کوم بیا درته پیل وروسته په بڼه د شعرونو کوم ستاسو لیدو باندې یقینا نن ورځ ډېر زیات خوشحاله یم درمان صاحب ستاسو لیدو باندې نن ورځ ډېر زیات خوشحاله یم هرکلی ټولو ته په خلاصو وزرونو کومه خدای مو ښه ساته تاسو ته معلومه وي چې زموږ افغانستان پر راتګ دغه درېیمه خپرونه ده ګل اغا صاحب دلته کې موږ سره ملمه دی دغه خپرونه کې او نور مخکې نورې خپرونې هم ریکارډ کوو نور ملګري موږ سره لیست کې شامل دي نو درته دعا د کامیابۍ په خیر ورنو کوم او ویاړ یاستئ تاسې د دې خاورې زه په تاسو ویاړم مشره ویاړ یاستئ تاسې د دې خاورې زه په تاسو ویاړم ډېر افتخار مو په دا هسکو دستارونو کوم او هر یو قدم مو بختور او مبارک دواړه شه هر یو قدم مو بختور او مبارک دواړه شه درته دعا د کامیابۍ په خیر ورنو کوم او نشئ خفه ما لال پروال نه په ساده شاعرۍ چې یو نانبهي یم کسب او کار د تنورونو کوم نو ژوندی اوسئ او یو غزل دی هغه هم داسې وایم چې نن مې تر څنګه دی راغلی جانان نیشه نیشه او زنګېدلی جانان نن مې تر څنګه دی راغلی جانان نیشه نیشه او زنګېدلی جانان خو د چا په سرو سپینو به یې ور نه کړمه د چا په سرو سپینو به یې ور نه کړمه ما ته د ټولې دنیا ښکلی جانان نیشه نیشه او زنګېدلی جانان او خلکه پرېږده چې اورغاړې وځمه خلکه پرېږده چې اورغاړې وځم بېګا مې مړ په خوب لیدلی جانان نیشه نیشه او زنګېدلی جانان او رقیبه ته څنګه ازغي شوې راته وایي رقیبه ته څنګه ازغي شوې راته ستا نه مې سل ځلې ګټلی جانان نیشه نیشه او زنګېدلی جانان او په مینه مینه ګل اغا لال پروال په مینه مینه ګل اغا لال پروال د زړه په سر باندې لیکلی جانان او وایي چې لر دي او که بر دي پښتانه ورونه لر دي او که بر دي پښتانه ورونه هر څه نه خبر دي پښتانه ورونه او پیژني خپل دوست او دشمن پیژني خپل دوست او دشمن پیژني زوی د سړي او زوی د پمن پیژني او پوی په زیر او زور دي پښتانه ورونه پوی په زیر او زور دي پښتانه ورونه هر څه نه خبر دي پښتانه ورونه او هر میدان د ننګ کې لوبېدلي دي جاوید صاحب هر میدان د ننګ کې لوبېدلي دي غټ واړه په جنګ کې لوبېدلي دي او وتي له محشر دي پښتانه ورونه هر څه نه خبر دي پښتانه ورونه خو ښکر د زورورو یې مات کړی دی ښکر د ښکرورو یې مات کړی دی او زور د زورورو یې مات کړی دی او سر د پاسه سر دي پښتانه ورونه هر څه نه خبر دي پښتانه ورونه او ویاړم لال پروال ورباندې ویاړم لال پروال ورباندې ویاړم او تل دې وي خوشحال ورباندې ویاړم ټول د دین عسکر دي پښتانه ورونه هر څه نه خبر دي نو دلته یو شعر دی چې ما په دین وطن پښتو مسلمان ننګ کړی دی ما په دین وطن پښتون مسلمان ننګ کړی دی ما د وخت د زورور سره د وخت د زورورو سره جنګ کړی دی او ما د ننګ تړلې کلک
په سر دستار دی ما د ننګ تړلی کلک په سر دستار دی ما وژلی هر خاین و هر غدار دی ما سېزلی ځان په سرو لمبو د اور دی ما لیدلی سرې سرې وینې کور په کور دي ما سېزلی ځان په سرو لمبو د اور دلته ما لیدلی سرې سرې وینې کور په کور دلته ما دردونه د دردمندو دلته لیدلی دي ما دردونه د دردمند دلته لیدلی دي ما ظالم او مظلوم دواړه پیژندلی دي ما د دې تور سرو خویندو میاندو غم سیزي ما د کونډې بوري خور سترګو کې نم سیزي ما د هر ماشوم بچي یتیم جړا وژني ما د هر ماشوم بچي یتیم جړا وژني ما سرې سترګې د بې ننګه تور بوړه وژني ما له شرم د تاریخ د پښتانه راځي ما له شرم د تاریخ د پښتانه راځي د افسوس اوښکې زما په ګریوان راځي ما غزل د ګیلمن خوري هم داستان می خوري او د پنجاب ګیدړان وایي زمري د پښتونستان می خوري نو وایي دې زلمو کې غیرت کله کله ننګ راځي په دې خاوره د زمرو ګرځي بې ننګ راځي نو په تورسرو خویندو میاندو مې جنسي تیرې په تورسرو خویندو میاندو مې جنسي تیرې کوي مونږ باندې په کومه پالیسي تیرې دا زغملی نه شو نه ده د زغملو وړ دا زغملی نه شو نه ده د زغملو وړ نه یې منلی شو نه هم ده د منلو وړ او یا به ځان ټوټې ټوټې لکه کباب کما یا به سم قیمې قیمې زوی د خانه خراب کما او چې څنګه کړو په وینو کې لید پیت منګه داسې خاورې به د دوی مرتد کو برید منګه او وی چې ملنګ جان ملنګ شاعر داسې ویلی وو ملنګ جان ملنګ شاعر داسې ویلی دي زولنې دار او زندان دا مې منلی دي نو په دې خاوره دا بېننګ ګه تر اټک نه پرېږدم په خپل کور کې دروازې د دوی په اټک نه پرېږدم زه پښتون یم د دې خپلې پښتو ننګ راځي زړه مې نه مني چې دلته دې بې ننګ راځي او دا بې ننګه بې غیرته د پیلنګ بچي او چې دې ګرځي په دې خاوره دا د لنګ بچي چې اسره په سامانونو مې د کور نه کړي تجاوز زما او ستا په خور او مور نه کړي نو لوپټې ښکاره له سره د تورسرو وړي ډک بکسونه دا زامن د بې پدر وړي ما او تا دواړه په تور د دهشتګر وژني خو زونک رالغزبني هم دلته د نر وژني ما او تا دواړه او په تور د دهشتګر وژني ښځونک راغلل زامن دلته د نر وژني نو مرګی غوره دی ما او تا ته د دې ژوند ځني او چې یو ورک نه کړو وایي نړو د سن ځني نو بیا په کار ده چې د دې پښتو انکار وکړو او چې موږ نه یو پښتانه دا غږ په جار وکړو او چې دنیا راپورې خاندي نه شرمېږو نه چې دنیا راپورې خاندي نه او شرمېږو نه چې په ننګ د پښتانه راپورته کېږو نه نو پښتانه راپورته کېږو نو نو بیا شی دی چې شمه د دې هرې پښتونخوا نه قربان درمان صاحب شم د دې هرې پښتونخوا نه قربان د لر او برې پښتونخوا نه قربان زه د خیبر د پښتنو زنجار پاس د مومندو میړنو زنجار د باجوړو ورونو درنو زنجار کړو به کاکرې پښتونخوا نه قربان د لر او برې پښتونخوا نه قربان ویاړم دا ګیر چاپېره غونډ پښتانه ویاړم دا ګیر چاپېره غونډ پښتانه دي که په سوات که ملکنډ پښتانه یو تن وجود دي دا د ډیورنډ پښتانه یو تن وجود دي د ډیورنډ پښتانه بس دی در په درې پښتونخوا نه قربان د لر او برې پښتونخوا نه قربان دی در په درې پښتونخوا نه قربان د لر او برې پښتونخوا نه قربان ها او دغه لږ یو بند وپاتې دی چې وایي وزیر مسید بنګش خټک مې ورونه دي پراته دا ټول تر اټک مې ورونه خو جدا کوي زنځیر او په اټک مې ورونه د دې سره زرې پښتونخوا نه قربان برې پښتونخوا نه قربان او زه لالپوروال ټول پښتانه ویاړم وزیرستان ساپي درانه ویاړم او ګجر بلوچ په ژوندانه ویاړم ګجر بلوچ په ژوندانه ویاړم او ننګ ډګرې پښتونخوا نه قربان پښتونخوا نه قربان د لر او برې پښتونخوا نه قربان نو درمان صاحب خدای مراته ښه نو دغه هغه مې لیکلی چې کېږي په ایمان لوبې روانې دي کېږي په ایمان لوبې روانې دي خدا په دې جهان لوبې روانې دي
زور د زورورو تیر له حده شو زور له زورورو تیر له حده شو څه د امتحان لوبې روانې دي یو خوا د یهود او نسوارا ظلم یو خوا د یهودو نسوارا ظلم کیږي مو په ځان لوبې روانې دي او بل خوا اسرائیل په فلسطین شروع بل خوا اسرائیل په فلسطین شروع وژني ماشومان لوبې روانې دي او چوپ ده اسلامي نړۍ خاموشه ده چوپ ده اسلامي نړۍ خاموشه ده مري مسلمانان لوبې روانې دي او نشته ایوبي لښکر دې نه وینم نشته ایوبي لښکر دې نه وینم نه عمر کاروان لوبې روانې دي نو غږ مو تر اسمانه خدایه نه درځي غږ مو تر اسمانه خدایه نه درځي مري دي بندګان لوبې روانې دي او راوله قیامت په ځمکه څه جوړ دي راوله قیامت په ځمکه څه جوړ دي نه مو شي ګزران لوبې روانې دي او ووایه اسرافیل ته چې شپېلۍ پوکه ووایه اسرافیل ته چې شپېلۍ پوکه سیزي مو قرآن لوبې روانې دي خو غږ د یو ملا د خولې هم نه خیږي غږ د یو ملا د خولې هم نه خیږي ګونګ دي شاعران لوبې روانې دي خو خاورې لالپوروال که چې نه ګورم خاورې لالپوروال که چې نه ګوري ژاړي دی ناتوان لوبې روانې دي ژاړي دی ناتوان لوبې روانې دي هر یو سړی درته په سوال دی ستا خو خیال دی که نه خدایه دا ښکته چې څه حال دی ستا خو خیال دی که نه او ستا د جنت دپاره خدایه دلته مړي کېږي ساز حرام شوی او ډز حلال دی ستا خو خیال دی که نه ارشاد وایي د چا پلار او د چا ورور د کلي ورک دی د چا پلار او د چا ورور د کلي ورک دی د یو چا نشته دی کور د کلي ورک دی د چا پلار د چا ورور د کلي ورک دی د یو چا نشته دی کور د کلي ورک دی ډېر ظلمونه دې پښتون وطن کې وشو ډېر ظلمونه دې پښتون وطن کې وشو د هر چا د سترګو تور د کلي ورک دی او د دې کلي په هر ځوان لمبې بلیږي د دې کلي په هر ځوان لمبې بلیږي خوار غریب خو لور په لور د کلي ورک دی ځان له زه نه یم چې اوښکې مې بهیږي ځان له زه نه یم چې اوښکې مې بهیږي دلته هغه شرنګ او شور د کلي ورک دی او سودا شوي مو سرونه د باننګو سودا شوي مو سرونه د باننګو دا چې وینم دا چې نه وینمه زور د کلي ورک دی او په دردمندو باندې هیڅوک نه دردیږي په دردمندو باندې هیڅوک نه دردیږي د زخمي زړګي ټکور د کلي ورک دی او چې خپه په کونډو رنډو او یتیمو چې خپه په کونډو رنډو او یتیمو دلته اوس هغه غمخور د کلي ورک دی او اوس د هر سړي جوړ شوی سړي خور دی صاحب اوس د هر سړي جوړ شوی سړي خور دی چا ویل چې سړي خور د کلي ورک دی او لالپوروال په غم غمجن پریشانه ګرځمه لالپوروال په غم غمجن پریشانه ګرځمه هغه نشته هغه نور د کلي ورک دی هغه نشته هغه نور د کلي ورک دی او وایي چې هر وخت به راته یاد په مازدیګر کې اوسېدې هر وخت به راته یاد په مازدیګر کې اوسېدې خو اشنا ته مې داخل د زړه په سر کې اوسېدې هر وخت به راته یاد په مازدیګر کې اوسېدې خو والله چې اشنا وایي ته مې داخل د زړه په سر کې اوسېدې او دواوی بی طبیبه دی زما دردمن زړګي ته دواوی بی طبیبه دی زما دردمن زړګي ته شپه ورځ په درد د څړیکو د پرهر کې اوسېدې او پرشان لکه د سوري را سره به وي ملګری پرشان لکه د سوري را سره به وي ملګری او مدام راته د فن په چل هنر کې اوسېدې خو غمونه دي هغه زور د ځوانۍ راته اوبه کړ درمان صاحب وایي غمونه دي هغه زور د ځوانۍ راته اوبه کړ د خیال او تصور په هر نظر کې اوسېدې نو نن زه ګل اغا لاړم لیونی شومه جانانه نن زه ګل اغا لاړم لیونی شومه جانانه جونګړه په محل را سره در کې اوسېدې او وایي چې څه نن ټوټه ټوټه شو
سپرون ټوټه ټوټه سنن ټوټه ټوټه شو سپرون ټوټه ټوټه د لر او بر درو کې خو پښتون ټوټه ټوټه شو او که وغواړم ملګرو درنه څه جواب به راکوي که وغواړم ملګرو درنه څه جواب به راکوي په خپله که د نورو په لمسون ټوټه ټوټه شو د لر او بر درو کې خو پښتون ټوټه ټوټه شو او د لاسه د ناترسه زورور ظالمانو درمان صاحب د لاسه زورور ظالمانو داستان خو د لیلا او د مجنون ټوټه ټوټه شو خو په ځای به د دې اوښکو یو ورځ وینې درته توی کړم په ځای به یو ورځ وینې درته توی کړم دا زړه مې په سینه کې اندرون ټوټه شو خو خبر به پښتنو په خپلو غوږو داسې واورئ خبر به پښتنو په خپلو غوږو داسې واورئ چې هغه لالپوروال په خپل مضمون ټوټه شو او وی ما ویلې کار کومه ګورم کار به نه وي چېرته ما ویل ګورم او کار کومه ګورم کار به نه وي چېرته خو یو چا راته ویلې ستا په شان اوزګار به نه وي چېرته ما ویلې ډېر شته ولې کم کار دې پیدا کړی راته د پیسې ګټې کم دمار دې پیدا کړی راته ویلې پیسې ډېرې کلدار یو ډالرې ډېرې څه چې ما ویل هغه کوه مکړه خبرې ډېرې وی بمونه واخله جومات وران کا مدرسه ورانه کا بمونه واخله جومات وران کا مدرسه ورانه کا په شاګردانو د مکتب سکول او لیسه ورانه کا او کلی ولس او په بازار کې خلاصوه بمونه کلی ولس او په بازار کې خلاصوه بمونه په بېګناه مسلمانانو پاسوه بمونه وی دماکې وکه زورورې ناقرار که خلک دماکې وکه زورورې ناقرار که خلک ظاهره ښه شه پټ په پټه کې ازار که خلک نو موږ به تا ته رنګه ګاډي هم پیسې درکوو هر څه به تا ته په نامه د مازیسې درکوو خو کله ناکله څه ناڅه په څو کسانو ویشه کله ناکله څه ناڅه په څو کسانو ویشه مالګه بوره دال او غوړي په مظلومانو ویشه نو ته به رئیس ته به ملک شي ته به خان کلي کې ته به رئیس ته به ملک شي ته به خان کلي کې تا ته به نه وایي والله خلک دې کان کلي کې ته به نوابې سره او سپین دولت به تا سره وي هم ستا به چلیږي موجوده حکومت به تا سره وي که دا کولی شي راځه نو بل روزګار کومه دی که دا کولی شي راځه نو بل روزګار کومه دی په مخ د ځمکې مزدوري او کاروبار کومه دی ته ګورې نه چې ګیر چاپېره ډزه وډوز دی دلته ته ګورې نه چې ګیر چاپېره ډزه وډوز دی دلته ویر او ماتم کلي په کلي به راوکوز دی دلته خو که دې ته نه یې تیار څوک نشي خبر درځني که دې ته نه یې تیار څوک نشي خبر درځني خو که څوک خبر شو ما به وړې وي بیا سر درځني ما ته رایاد شوي په رښتینې شیخ فرید دلته وخت به دې تیر شي پټه خوله دې بهتري ده دلته خو لالپوروال چوپ شومه بیا هم چوپ له ډاره غلی نه شوم لالپوروال چوپ شوم بیا هم چوپ له ډاره غلی نه شوم او د زړه له درده درمان سي د دې خپل اشعار غلی نه شوم د زړه له درده د دې خپل اشعار غلی نه شوم او چې یو بل ته ټګي ده نه پوهېږم یو بل ته ټګي ده نه پوهېږم او څنګه زندګي ده نه پوهېږم څه وکړمه چل ول دې ښکاره روان څه وکړمه چل ول دې ښکاره روان نو لوبه په زړګي ده نه پوهېږم او چاته شمه غوږ په چا باور وکړم مننه چاته شمه غوږ په چا باور وکړم ورکه خواخوږي ده نه پوهېږم او شومه لیونې دې وخت او عصر ته شومه لیونې دې وخت دې عصر ته خوښه د برګي ده نه پوهېږم او هر څوک ټقوي تسپې لاسونو کې هر څوک ټقوي تسپې لاسونو کې نو چا کې بزرګي ده نه پوهېږم نو خوښه لالپوروال وایي زما خپله خوښه لالپوروال وایي زما خلک او خپله ملنګي ده
نه پوهېږم خوشحاله اوسئ ستاسې نه مننه چې موږ ته مو وخت راکړه الله مو ودان لره صاحب ډیر مزیدار ډیر خوند یې وکړو ستاسو څخه ډیره مننه چې موږ خوشحاله اوسئ الله مو ودان لره کې لږ وخت وباسو او دغه ټولو کتونکو نه هم ډیره مننه چې موږ سره ته دا غړی پورې ناستي د بل پروګرام پورې اجازه غواړو الله پامان